طالبانو په چترال کې پر پاکستانی پوستو برید کړی او ویل کېږي چې لسګونه پوځیانې وژلي دي، خو پاکستان بیا رسمن پر افغانستان او ناټو نیوکه کوي. آن تر دې چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په اسلام آباد کې د افغانستان د سفارت شارج افیر هیزار کړی دی تر څو د پاکستان احتجاج ورته وسپاري. دا په داسې حال کې ده چې پاکستاني طالبانو عملا د دغو بریدونو پړه پر غاړه اخیستې ده. زه شاپور بختیار مو د تودې خبرې اوسنۍ خپرونې لیدو ته هرکلی کوم. په اوسنۍ خپرونه کې راسره میلمانه دي پولیسي جرګه کې د نورستان د خلکو استازی مولوي احمدالله موحد، د سیاسي چارو کارپوه انجینر مطیع الله خروټی، همدارنګه د سیاسي چارو کارپوه ډاکټر طوفان وزیري. البته دوستانو یادونه کوم چې زموږ د خپرونې بل میلمه لیکوال او د سیاسي چارو کارپوه عصمت خاني دی چې په لاره کې د خپرونه کې یوځای شي. تاسو ټول ستړي مشئ، بس پخیر راغلئ. مولوی صاحب، بلکې تاسو راځمه کېدای شوای چې آیا په واقعا په نورستان کې داسې طالبان شته چې پاکستاني طالبان یا خونه راځي دی خواته او بیا بیرته ځي هلته بریدونه ترسره کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه لومړی تاسو ته او د تلو نیوز کارکوونکو ته او لیدونکو ته خپله نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم. دا واقعیت دی چې طالبان کوم خاص موقعیت نه لري، څه په پاکستان کې دي څه په افغانستان کې دي. اصلا طالب چې دی همدغه پاکستان کې دی، پاکستان راځي په افغانستان باندې حملې کوي. دغه کوم واقعیت چې وشو، البته دې کې شک نشته چې هغه پاکستاني طالبان نورستان کې وجود لري. یو تعداد موږ پخوانه ویل چې پاکستان راځي په دغه مثال لکه څه موده مخکې نورستان شرقي ختیځ نورستان کې چې دغه ګواردیش پوسته باندې حمله وکړه تقریبا 15 زموږ تاسو نظامي خلک شهادت ورکړل، سرحدي پولیس وژل شوي، سرحدي پولیس وژل شول. نو ټول همدغه شواهد او اسناد دغه منطقې دغه سیمې خلک لاوریدونه همدا و چې دا پاکستانیان وو. اما خوان راغلی ورو په دې خلک باندې حمله وکړه. درته پولیس دغه پاکستاني طالبان تاسو اشاره وکړه چې په نورستان کې بشتون لري، د دوی مرکز هلته دی او که خوان ته بریدونه ور باندې ډیریږي بیا دې خواته تښتي. دیو دا موږ تاسو پوهیږو چې اصلا د پاکستان پالیسي یا د پاکستان اوسنی وخت کې دغو پلان همدغه ده چې دغه وزیرستان طالبان یا د سوات طالبان یا د باجوړ او د مومند طالبان په دې نوم چې پاکستان کې طالبان نشته دی را واوړي افغانستان ته، خاص کر نورستان، کونړ، هغه مناطق چې سرحدي مناطق د پاکستان سره لري دی او دی خاطر راولېږي او همدی خونه دیو باندې کوم تعرض کیږي. زه فکر نه کوم تعرض پورې د نورستان یا د افغانستان له لوري پاکستان باندې تعرض شوی. بله، دلته پاکستاني چارواکي هغه پوځیان چې دي ضد او نقیصې دعوې لري، یو شمېر قمندانان ویلي چې دا افغاني طالبان د افغانستان نه راغلي بریدونه یې ترسره کړي دي. فکر کوي چې افغاني طالبانو کې دومره توان وي چې یا دوی وغواړي چې پاکستاني پوستو باندې برید ترسره کړي؟ بله، اول خود زه هېڅکله دا نه منم، دې په خاطر چې افغاني طالبانو توانمندي دلته په افغانستان کې لا داسې نه ده چې یعنې افغان طالبانو د افغانستان سیمې نیولي، افغانستان حکومت په مقابل کې داسې یو جبهه یو قوت دغه کړي چې دی ځینې دا ځای پرېږدي پاکستان ته لاړ شي. یعنی هغه طالبان چې فرضاً پاکستاني طالبان چې افغانستان ته راځي همدیزې حملې دپاره راځي، نه بېرته لاړ شي پاکستان ته. او افغانستان طالبان موږ تاسو یې نور هغه اکثر د هغو بریدونه همدغه غلچکي بریدونه دي، چریکي بریدونه دي. نو پاکستان په سرحدونو کې ډېر قوي قوه لري، ډېر مضبوط اردو لري. نو امکان د دې نشته چې دی ځینې طالب لاړ شي همالته حمله وکړي. اما هغه خونه چې طالبان راځي ګوره، دلته موږ تاسو اسناد شواهد لرو، لسګونه د پاکستاني طالبان چې زموږ تاسو په زندانونو کې بندیان دي هغې بالفعل نیولي شوي دي. همدغه عملیاتو کې څوک په انتحاري عملیاتو کې یا د جنګ په حالاتو کې. نو افغانستان طالبان هېڅکله زه فکر نه کوم دونه توانمندي ولري چې دوی ولاړ شي دی ځینه پاکستان ته لاړ شي. هغوی دا همدغه دی چې موږ افغانستان کې د هغو پیدا په وینا چې موږ افغانستان کې جهاد کوو. هماغه ځینې چې پاکستاني طالبان دي هغه ته هم دغه ویل کېږي چې تاسو ولاړ شي افغانستان کې جهاد دی. هماغه کسان چې موږ تاسو کله دلته موږ تاسو چارواکي حکومت نیسي هغې هم دا اداد کوي چې موږ دې په خاطر دلته راغلي چې دلته جهاد دی. نو بیا څنګه کېږي چې دلته دی ځینې طالب لاړ شي بېرته پاکستان ته؟ ډیر مننه کوم مولوی صاحب، انشاءالله بیرته تاسو ته ګرځم. قدرمن دوستانو یادونه کوم چې زموږ د خپرونې بل میلمه لیکوال او ژورنالیست عصمت قانی هم ورسېدی. ستړی مشه قانی صاحب، خیر راغلی. ډاکټر صاحب تاسو راځم، دا چې پاکستان دومره شدید عکس العمل ښیي په داسې حال کې چې پاکستاني طالبانو دغه برید پړه پر غاړه اخیستی، ویل دي چې موږ کړی دا کار، اما په اسلام آباد کې د افغانستان د سفارت شارج دفیر احضار کېږي او هغه ته احتجاج لیک سپارل کېږي، دا په څه معنا دی؟ د اسلامن په وړاندې کول سره
کله چې د 2009 کال په وروستیو کې د پاکستان پوز او د نېشنل عوامي پارټي په همکارۍ سره په سوات کې د فضلا د ډلې په وړاندې جګړه شروع شوله او دوی دغه ځای نه وشړله، بیا اپر دیر او لاور دیر ته لاړل، دغه څخه وروسته باجوړ او بیا کونړ او نورستان ته دوی پناه یووړله. د فضلا او د مولوي عمر او مولوي پیر محمد پایګاوي اوس په نورستان او کونړ کې دي. دوی په کونړ او نورستان کې هم خپل بریدونه کوي او کله چې موقع ورته پیدا کیږي نو بیا پاکستان کې هم بریدونه کوي. درې میاشتې دمخه تاسې ولیدل چې په لور دیر کې دوی په یو سکوټ د پاکستاني پوځیانو حمله وکړله چې په هغه کې تر 45 ډېر نظامیان له منځه یووړله. پرونۍ حمله هم د همدغو ډلو لخوا څخه سوې ده او په دې کې شک نشته چې د افغانستان طالبان او د پاکستان طالبان او د دوی پر سر کم چې د پی ټی ټی یعنی د پاکستان طالبانو تحریک دی، د هغو سره همکاري لري او القاعده خپله همکاري ډاکټر صاحب فکر نه کوي چې افغاني طالبانو دا جوته کړې ده چې په پاکستان کې پر پاکستانیانو بریدونه نه ترسره کوي؟ مثلا قانی شبکه هلته ده، برید نه کوي پاکستان باندې، یا نور طالبان چې دي، یا د کوټې شورا ده، همیشه پاکستان دی نه مطمئن دی. څنګه فکر کوي چې افغاني طالبانو به هم ګډون درلودې مرسته کړې وي؟ ګوري، په پاکستان کې خپله که د جنوبي وزیرستان، شمالي وزیرستان، باجوړ، مومند او بیا ورکزی ایجنسی، په دا هر ایجنسی کې که طالبان دي، د هغوی بهرني ملاتړي او داخلي ملاتړي او د سیمې ملاتړي دا توپیر لري. د په شمالي وزیرستان کې د حقانی ډله د دغو ملاتړ د ایسای لخوا څخه کیږي او د پاکستان د پوځیانو لخوا څخه کیږي. مګر په خپله جنوبي وزیرستان کې بیا د مسعود سیمه چې ده، د هغو ملاتړ بیا د ازبک اسلامي مومنټ لخوا څخه کیږي چې هغه مستقیما په القاعده پرې اړه لري. همدارنګه همدغه تحریک چې مرکزیت یې په جنوبي وزیرستان کې دی، بیا د سوات طالبان او فضل الله پیر محمد او نور هم دا ټوله په تحریک پاکستان طالبان پرې اړه لري چې دا بیا په القاعده پرې اړوند خلک دي. او په زمن کې په خپله کونړ او نورستان کې هم چې دوی سره کوم طالبان همکاري لري، د همدې خوا څخه دي. بیا دوی په ګډه سره هم په افغانستان کې عملیات اجرا کوي، هم په پاکستان کې. نو دا په دې معنا که افغاني طالبانو یعنی د پاکستان احتجاج درسته دی؟ نو بیا چې نه، په دې رهبري او د دې حمله په دې شک نشته چې د پاکستان طالبانو کړې ده. او پاکستانیان هڅه کوي چې د دې موقع څخه په استفاده د افغانستان هغه ادعا یا د افغانانو هغه غوښتنې چې دوی په نورستان او کونړ باندې، ننګرهار باندې حملې وکړې، راکټي او ډیر کسان یې ووژله، کورونه یې وران کړله، هڅه کوي چې اوس نړیوالې ټولنې ته او سیمه ییز قوتونو ته دا وښیي چې دلته د افغانستان لخوا څخه په پاکستان باندې حملې کیږي، نه پاکستان یې په افغانستان باندې حملې کوي. نو دې لپاره دوی هم مطبوعاتي یو ډول ولیم یې ورزیاتوي او په زمن کې په سیمه کې هم داسې خلکو ته ښیي چې د افغانستان لخوا څخه پر پاکستان باندې حملې کیږي. مننه کوم. انجینر صاحب، څه فکر کوئ چې آیا دا د شرم خبره نه ده چې پاکستان په خپله 3-4 میاشتې د افغانستان په خاوره باندې رسمن بریدونه کول؟ دلته په رسمي توګه دومره جدي عکس العمل چا ونه ښود، غوښتنه یې ورنه وکړه چې باید بند شي. هم دوی په داسې حال کې چې بریدونه هم پاکستاني طالبانو ترسره کړی دی او په اسلام آباد کې د افغانستان شر ظفیر احضاروي، دا په خپله څه معنا لري؟ جناب شاپور جان، ورور په سر کې زه خپل سلامونه درنو لیدونکو ته، تاسو ته، جناب قانی صاحب ته، وکیل صاحب ته وړاندې کوم. د لوی خدای نه د دوی د روژې او طاعتو عبادتونو قبولتیا غواړم چې خدای د ورته روژې قبولې کړي. خدای دې د افغانستان طالبانو ته دومره توانایي ورکړي چې پاکستان باندې حمله وکړي. موږ الله تعالی دربار ته دعا کوو چې موږ ته دومره توانایي ورکړي. دا په دې مفهوم چې د افغانستان طالبان دومره توانایي نه لري چې د پاکستان په خاوره باندې تعرض وکړي. همدا اوس تاسې وګورئ، لکه جناب نورستانی صاحب وکیل صاحب مخکې وفرمایل چې طالبان مشخص قرارګای نه لري، مشخص بیسو نه لري، مشخص محل د قماندي نه لري. کول لري له پاسه ورباندې عملیات کیږي، یا لکه چې همدا اوس تاسو خبر یاستید چې د القاعده دوم سړی بیا هم په پاکستان کې وویشتل سو، د منځه ویړ سو. نو بینان هر خوځنده شی چې ځمکې په سر خوځېږي، د مصنوعي قمر له خوا نه تثبیتېږي. که چیرې داسې قرارګای وي چې هلته
مریزونه وی هلته خلک تعلیمات نظامی وکړي او هغه جنه خلک تسلیسی او راسی پاکستان خاوره باندې حمله وکړي د دوی له منځه وړل ډیر آسان ده. زه بیا مخکنی خبره کومه چې یو خدای تعالی د افغانستان طالبان ته دا توانایي ورکړي چې بر علاوه چې دی نه چې د فساد اخلاقي فساد چې پاکستان کې حاکم ده هغه هم له منځه بوزي او د افغانستان خاوره چې پاکستان لاندې کړی هغه هم لاسته راوړي. تاسو مشخص سوال پر بنسټ هغه سي جناب ډاکټر صاحب فرمایي دوی غواړي یو تبلیغاتي کمپاین وکړي. تبلیغاتي کمپاین په دغه مرحله خاصه مرحله کې چې د انتقال پروسه اوله مرحله کامیاب شو دوه مرحله شروع کیږي پاکستان غواړي دلته خپل موجودیت تثبیت کړي نو نړیواله ټولنه ځان ته متوجه کړي چې وګوري زه زوبل یم زه بېګناه یم زما وطن کې دا خاورې باندې مې دا تعرضونه چې کیږي دا نه تنها چې د وزیرستان دی افغانستان هم په دې کې لور لري حتی دوی اشاره کړې چې اطلاق هم په دې کې دغه لري او د افغانستان د سفیر غوښتنه د وزارت خارجه لخونه وګوري همیشه بعضی ملکونه چې داوا د سرداري یا سردمداري کوي د وړو ملکو باندې داسې بې ځایه حملې بې ځایه تعرضونه کوي بې ځایه سفیران غواړي د ده د سفیر غوښتل د افغانستان د سفیر غوښتل د پاکستان لخوا نه دا هم جز د هغه کمپاین تبلیغاتي نه بل هېڅ شی نشته چې هغوی فقط پاکستان بیا هم غواړي کمپاین وکړي مننه کوم انشاءالله ګرځم. فکر خو نه کوي چې داسې وي چې پاکستان بیا هم غواړي چې په دې پلمه د ډیورند د کرښې مسله راپورته کړي چې ګواکې دغه کرښه ده او موږ معصوم نه یو زموږ پوستې یا زموږ پوځیان تر برید لاندې راځي او طالبان د افغانستان په خاوره کې دي پوله نه ساتل کیږي دا مسایل خو به تر شا نه وي. په نورو کې مسایلو کې ممکن پاکستان څرغه ولري خو یو شی چې د افغاني ډیپلوماسۍ لپاره د افغاني د غول لپاره د اندښنې وړ دی هغه دا دی چې دوی په کونړ کې زیات دلچسپي لري او زیات د کونړ پر سیند باندې د آبي ذخایرو د جوړښت لپاره کوم افغاني پروپوزلونه چې تر اوسه پورې ترلاسه نه ول کېږي اسلام آباد له دې څخه سخت په ویره کې دی او له دې وجې څخه یې په دغه سیمه کې زه فکر کوم چې د پکر ماور ډله وه د مولانا فضلالله ډله وه یا په لوړ دیر کې پورته دیر کې مسکینی کې د کوم قبایل په لاره پرته دي دغه متحرک ول دل تعدم صبات راوستل یوازنه یادب داو چې پاکستان په خپل سیمه کې یو خو دا چې پوزي دغه پیدا کی حضور زیات کی خپل پوزي حضور په دې باندې چې په سیمه کې تروریزم ده په سیمه کې بې ثباتي ده ول بل خواسته هغه پروپوزلونه دي افغانانو دغه کې د کونړ یو پر سر باندې دي کټال سپیاد دي پرویز مشرب دي حکومت په وخت کې د پاکستان نظامیانو 15 ځلې دا پیشنهاد وکړي حتی پروپوزل یې وړاندې کړي ستاسو د کونړ پر سر باندې دي اوبو پر سر باندې دلته له پاکستان سره خبرې وکړي په دې کې کې هغوی څه امتیازات غوښتل او له بله پلوه څخه زما په نسبت باندې د پاکستان حکومت کوم دغه چې پورته په کشمیر کې د هند له دغه سره مخامخ دی له تهدید سره مخامخ دی یا د ټوله سیمه د هند د کشمیر جګړه چې کوله په هغه اکثره وخت د همدغه فنډامنټلیستي قوتونو په وسیله یې کوله چې د پاکستان د لښکر یو غیر منظم شکل و یا د پاکستان یو غیر رسمي لښکر و مثلا لښکر طیبه و تحریک مجاهدین و جیش محمد و داخلګو په دغه سیمه کې شمالي سیمو کې د خپل باندې شمالي سیمه ورته وای دلته هم د پاکستان پوځي حضور راس په ورځ باندې کمزوري کې ځکه سلطه په فنډامنټلیستي قوتونو باندې سخت گزارونه وسوله خاني سره مسله چې په افغانستان باندې تپل شو افغانستان ته نزورې دي چې افغاني طالبان په پاکستان کې شتون درلود بریدونه په افغانستان باندې کول اوس خو برعکس داسې نه شوی چې پاکستاني طالبان غواړي یړې دلته ولې ما بریدونه حالت تر سره کړی زه فکر کوم چې داسې نه ده یعنی دا خبره هم بالکل زبابي زه بولم بعد یې بولم هیڅ کله هم فضل الله د پاکستان پر ضد باندې عمل نشي کولی هیڅ کله هم مولوي فقیر محمد ځکه هغه له القاعدې سره په یو داسې شکل کې پراته دي او نه د القاعدې ستراتیژي دا ده چې پاکستان ووي البته ځینې مسایل دي زه وایم چې دا به فقط دغسې یو معنمرو نه وي دغسې یو نازکه لوبه معنور به وي چې پاکستان ته په سیمه ییزه سطحه باندې داسې یو دغه امکانات په لاس ورکړي یا داسې یو جواز په لاس ورکړي چې پاکستان له خپل ځان د تروریزم په قربانیانو کې حساب کې یا په غرب کې د دوی کوم لابینګ چې شروع ده هغه په خوله کې یو دا منطق ورکړي چې موږ په خپله باندې د تروریزم ښکار ګرځېدلو یو د تروریزم په ضد باندې په جګړه کې دغه تلفات لرو په چترال کې او په دغو سیمو کې زموږ د پاکستان سالمیت د پاکستان جغرافیایي حدود تر تهدید لاندې دي او په دغه سیمه کې موږ غواړو چې د تروریزم دغه وکړو یا
هغه امتیازات چې دي تر اوسه پورې د تروریستي جګړې په بېلابېلو وختونو کې اخیستي دي د هغو امتیازاتو لپاره د پروپوزل یو بله څنډه هم داسې غوښنه کړي چاغه کړي یو بل داسې سټیج جوړ کړي چې په هغه باندې د پاکستان حکومت یا پوځي اسټبلشمنټ وکولای شي ځینې پروپوزلونه منظور کړي او د ځان لپاره پیسې ترلاسه کړي یا د ځان لپاره په سیمه ییزې سطحه امتیازات ترلاسه کړي. اوس د پیلن لپاره دا خبره ډېره نازکه ده چې یو خو په سیمه کې د افغانستان حکومت غواړي چې له ناتو څخه ځینې امنیتي واکونه ترلاسه کړي. د دغه امنیتي واکونو په سلسله کې افغانستان آهسته آهسته له غرب سره د یو مستقل پارتنرشپ سټیج ته خیژي او کوشش لري همدغه ده چې افغانستان ونیسي کولی له ناتو سره د پارتنرشپ هغه اړخ ونیسي چې په خپله باندې یو سټیج یعنې پاکستان هڅه کوي چې مخه یې ونیسي او مخه ډب کړي. او دغه ټولې هڅې زه فکر کوم چې یو ډېر نازک لوبې او نازک مورونه دي یا نازک اړخونه دي چې پاکستان دغه زه په دې باندې یقین لرم باور لرم چې فضل الله هم دومره وطن د پاکستان دوست دی لکه عامد ګل سي دوست دی فقیر محمد هم دومره د پاکستان د مفاداتو تابع دی لکه څومره چې اوس د پاکستان لوی یعنی دا هم یو ډرامه ده چې جوړه شوې ډېره مننه کوم خاني صاحب ان شاء الله بیرته ګرځم. مولوي صاحب څه فکر کوئ داسې خو به نه وي چې په دې تېرو څو میاشتو کې پاکستان په ځینو سیمو باندې بریدونه ترسره کړل پوځیانې چې توپونه یې وارول مثلا په هغه کې ننګرهار ولایت و ځینې سیمې او کونړ ولایت و فکر کوم چې نورستان ته نامن پاتې و ایا دا خو به داسې نه وي چې نورستان لپاره یو جواز ترلاسه کړي چې ګواکې دځینه برید شوی و طالبان پکې و اوس هلته هم بریدونه ترسره کړي کوم مخ چې لري هلته مثلا ځنګل دی نورستان وغواړي چې دغه ځنګل له منځه لاړ شي وسوځېږي اصلا په دې کونړ یا ننګرهار دی ټولو کې ډېر مهم چې پاکستان ته نورستان دی یو په دې چې نورستان ډېر ښه ځنګل لري تر اوسه چې څه ځنګلونه قطع شوي هغه ټول پاکستان ته تلل بل نورستان ډېر ښه معدنیات لري هغه معدنیات چې د نورستان هغه هم ټول پاکستان ته تلل رالوس دې ته د خبرې په دغه پاکستان همیشه د پاره کوشش کوي چې افغانستان په یو شکل بل شکل باندې بدنامې کړي مثلا پخوا دې وویل چې د اسامه هلته دی القاعده هلته دی طالب هلته دی او دا ټول مسایل خپله پاکستان کور کې پیدا کېدل دا ټول شاهد دا ټول د ښکاره پاکستان کې کېدل دا کوم تاسو ویل دای نورستان باندې څو واري حمله شوې ده یوازې دغه توپخانې مثلا نه ده چې ما درته مخکې ورځ وکړو چې پاکستاني ملیشیا راغلل په نورستان څو باندې حملې کولې په همدغه لسو کلونو کې نوي نظام په وخت کې تقریبا څه موده مخکې همدغه ګوردش پاکستان سره چې نږدې چترال سره سرحد لري همدغه برګمټال چې ولسوالي سکوت وکړ دا همدغه عملو چورو پاکستان برور همدغه خپل پاکستانی پوځیان ملیشیا پکې شتون درلود بلې د طالب په لباس کې د طالب په جامه کې اما دا ټول رور پنجابیانو ټول خلک پیدل پیجندل دا څوک دی دا څوک نه دی اوس پاکستان خپل څنګه چې دوستانو ویل غواړي چې دا خپل شرم په موږ تاسو ته پی اما یو شپ مولوی صاحب د سویر نه چې پاکستان د ځینو سیاسي کارپوهانو په انچه شرم نه لري د شرم خبر نه دی کومه بل موخه لري تر شای شرم نه خبره خلاص د اهداف لري یعنی ارز کوم که خود موږ تاسو ته شرم واغې خپل اهداف فکر کوي پاکستان اوس غواړي چې خپل بین په ډیر شکل او اشکال سره نه شو چې پاکستان ځان بری کړي طالب درنده طالب کېدو یا د القاعده ځان بری کړي چې پاکستان کې القاعده نشته یا طالب نشته دای خو ته ثابت شو خو ته دې تر څنګ کلته وېدا کوي چې مثلا طالبان راغلي افغانستان خاورنه د القاعده شبکې او غټ مشر په پاکستان کې وجل کیږي اوس هغه خلک فرزن هغه وزیرستان هغه طالبان چې موږ مخته ته ویل شي هغه د پاکستان رالیګل د نورستان ته کونړ ته افغانستان ته په دې معنی چې حالت ورته چې ګوره ما باندې د نورستان حمله کیږي ما باندې د کونړ نه حمله کیږي ځکه چې هغه طالبان کې چې ته دلته دي ځنه داخله کیږي خدا د پاکستان یو د سیسره نور دنیا ته هیڅ ګوره ما باندې اخونه حمله کوي څنګه تاسو مخکې ورځو کړ هیڅ کله د دې توان افغان طالب بل طالب نه چلته حمله کوي پاکستانی طالب دا کې چور د حمله ما کړ دی نو بیا په کوم منطق په کوم دلیل دی وای چې نه د افغانستان له خوانه موږ افغان طالبان حمله وکړه اصلا یو مشکل موږ تاسو تل موږ تاسو پښتنه نشته پښتنه ولا نشته چې پښتنه کې مثلا دغه کونړ باندې د عملیاتو شو په نګرهار شو په نورستان شو زمنګ حکومت یو ځنه سل واره زمنګ حکومت دغه کوم احتجاج د پاکستان وزیر خارجه د افغانستان سفیر رئیس زاری افغانستان سفیر ته ورته چور او شر سفیر د البته سفیر نه او بل شر سفیر را غواړي هغه تهدیده یا هغه یو لیک ورکړي چې دا ولي وشو متاسفانه افغانستان حکومت په دغه ټول وختونو کې ونه کړ شو چې د پاکستان سفیر را غواړي یا پاکستان یو نمائنده را غواړي یا ګو ته چور دا کار داس ولي کوي اوس په فکر کې د ډیپلوماسۍ د اصول خلاف وي چې دغه لیک تر شا ورته ولي چې په دې لاس کالونو کې دا قانوني شبکه انور طالبان په پاکستان کې دي دا څنګه کې چې راځي دلته بریدونه کوي بله اخیرا ډیره مننه کوم تاسو راځم
څه فکر کوي ډاکټر صاحب چې پاکستان غټ هدف پڅوي دغه کار نه چې اوس غواړي ترسره کړي څه لوبه پلان لري د کومې لوبې؟ ښه، یوې خوا څخه د افغانستان د ادارې زوف او دلته هم د ګاونډیو هیوادونو نفوس په دې اداره کې او په زمین کې په اداره کې فساد چې د ګاونډیو هیوادونو سره هم دوی مشترکاً همدغه پروګرامونه پر مخ بیایي. څه فکر کوئ د پاکستان حکومت کې به فساد نه وي؟ نه، پاکستان په دې کې شک نشته چې پاکستان هم یو فاسد حکومت لري او هلته هم ولس د حکومت نه ناراضه دي او هلته هم سیاسي اختلافونه تاسې په کراچۍ یعنې په ټوله سند کې او په زمین کې په بلوچستان او خیبر پښتونخوا په ټولو سیمو کې هم جګړه روانه ده، هم سیاسي مخالفتونه دي او هم اقتصادي بحران روان دی. خو دلته چې د افغانستان حکومت یو مشخص دریز نه لري، همدا عامل دی چې دوی د ادارې ضعف دی، اداري فساد دی او د پاکستان د سیاستونو نفوذ دی پر افغانستان کې. فکر کوئ ډاکټر صاحب که چېرې د افغانستان حکومت ضعف ونه لري، اداري فساد ستاسو په باور پکې نه وي، څه باید وکړي؟ مختلف لارې ګوره، ډیپلوماتیک لارې لري چې هغه د افغانستان حکومت تعقیب کړي نه دي تر دا اوسه. یعنې کولی شي چې په ملل متحد کې همدغه موضوع راپورته کړي چې د افغانستان طالبان په پاکستان کې چې دي، د دې مسؤلیت پاکستان لري. که د هغه خوا څخه برید وسو، همدغه پاکستانیان به د دې جواب وایي. فکر نه کوئ ډاکټر صاحب چې د افغانستان حکومت په دې باندې پوهېږي چې نړیواله ټولنه صداقت نه لري؟ اسامه بن لادن هلته وژل کېږي، له منځه ځي مثلا، په دې باندې ښه صحیح پوهېږي؟ هغوی ولې په خپله غږ نه پورته کوي؟ بیا دلته ګوره، مجبوریتونه د احساساتو بحث نه دی چې موږ ټوله مسایل هم پر پاکستان باندې مرواچو. دلته د القاعدې شتون دی. القاعده د نړۍ په کچه یو قوتمند ډله ده یا سازمان دی. هغوی خپل مشخص تشکیلات لري، د نړیوالې ټولنې، منځني ختیځ، منځني آسیا، د دې ټولو څخه د هغو ملاتړ کېږي، هم مالي ملاتړ، هم سیاسي ملاتړ کېږي. که القاعده د ایسا یو برخه، یعنی په ټوله نړۍ کې به ایسا حاکمه وي، په منځني ختیځ کې به هم ایسا حاکمه وي، ایسا ته باید دا کریډیټ ورنه کول شي، بلکې القاعده هم په پاکستان کې او هم په افغانستان کې حاکمیت لري او دلته خپل نفوذ لري او دا د حقیقتونو سره پټه نه ده. راځي زموږ ولایتونو ته ولاړ شي، اطراف ته ولاړ شي، دلته هم بهرنیان شته، اخوا ته هم بهرنیان، طالبان شته، عرب دا اوس د افغانستان په سیمه کې هم شته. دا په دې معنی نه په دې میز کې زه کښېنمه دغه خبرې وکړمه چې ولس ته ځان پاک وښیمه. نور خبر حقیقتونه دا دي چې د دوی مراکز دلته هم دي. القاعده یو پراخ نړیوال سازمان دی چې هغوی یوازې بیا هم دلته د نړیوالې ټولنې نه صداقت ښیي. که نه که چېرې د القاعده مرکز په افغانستان کې وي، له منځه یې نه وړي. نه، اوس راځو نړیوالې ټولنې ته. نړیوالې ټولنې بدبختانه چې په سیمه کې تېروتنې وکړې، په افغانستان کې تېروتنې وکړې او د دې تېروتنې په نتیجه نه دوی تېروتنې کړي دي. پروپوزل نه ټوله نړۍ دښمن سوې سیمه ده. افغانستان دا دوی لپاره څه ګټه ده؟ کوم پروپوزل؟ زه په دې سا کې دغه ورکوم. تاسو ډاکټر صاحب خبره تکمیل کړئ. ستاسو زه خیر ده، بیا تاسو نظر اخلو بیرته ډاکټر صاحب ته ګرځو. مهرباني خانی صاحب، تاسو به بیرته وګرځو. زما په نظر باندې د ډاکټر صاحب خبره صحیح ده چې القاعده په سیمه کې شتون لري، په منځني ختیځ کې مالي منابع شته، هغه ضد امریکایي ضد غربي نفرت چې ده آقا فسیم کل القاعده سرم دست. اما دوی افغانستان که میشاره او که چی؟ افغانستان که من تری اوکسکات کمی خود پاکستان ده حکومت هاگ لنج واش خبلا من دی القاعده لوجود سر. اد پاکستان ده حکومت پارتنرشیپ لال القاعده سر. دیدی گواهی ور که چی پاکستان حکومت القاعده فزید من دی قاطی عمل نده کرد. آو دیدی گا عمل قاطی آنها دیگه ات یعنی ات دست دکومنتری وجود نلری ترس پول پاکستان. پاکستان که کمک کرده وای تاس باور لری سپا القاعده نسبت کواله سپا دغه کې منظم تشکیلات په وزیرستان کې منظم تشکیلات ولري. القاعده یعنی د سوات مسله ده. تاسو وګورئ په سوات له د وزیرستان څخه ډېر بس څه کلجشي موقعیت لري. شاته یې غرونه، مخته غرونه، شمالي سیمې او نور دغه اما فقط سیمه کې پاکستان حکومت خپل مفادات په خطر کې یعنی شک سرګندي ثبات په سوات کې د جنوبي وزیرستان او شمالي وزیرستان د خلکو اجتماعي او سیاسي ژوند وګوري، بیا د سوات د خلکو ژوند وګوري، بیا د دیر د خلکو ژوند. هلته سیاسي ګوندونه حاکم دي، هلته ټولنیز سازمانونه حاکم دي. سوات یو پرمختللی، هلته یونیورسيټیان شته، هلته کالجونه مکاتب. مګر جنوبي وزیرستان او شمالي وزیرستان په هغه کچه کې نه دي. القاعده تل هڅه کړې ده چې په جنوبي وزیرستان، شمالي وزیرستان، مومند، باجوړ په دې سیمو کې خپل سرمایه ګذاري وکړي او دا سرمایه ګذاري په دیرشو کلونو کې د دې قومي مشرانو سره نږدې اړیکې لري. په دې کې شک نشته چې د پاکستان ایسای خپل خاص ډلې لري. هغه ډلې په دې راضي کې چې ته ښه ولاد یې او ټوله قومونه ته وپېژنې. نه، دا دقیقه ده. ګوره،
دوی خپل ترمنځ پارتنرشپ لري په دې کې شک نشته په مشخصو ګټو باندې مګر د عیسای او القاعده ترمنځ ډیر غټ توپیر دی هر وخت القاعده د عیسای پر ګټو باندې بریدونه کوي او القاعده شتیت نه لري القاعده یو نړیوال جنگي عقیدوي سازمان چې په ټول نړۍ کې دی اما دغه عیسای دغه عیسای آیا د یو شتیت د مفاداتو د ریسپانسبلټي یا دغه مسؤلیت په ځای عیسای نن دومره مجبور دی چې په کراچي کې د نظم نشي راځي د سی آی ډی عیسای رینجر او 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 پوج نشي راوصلی نو دوی به څه کوي ګور زما د افداد قانې صاحب چې موږ باید هغه سیاسي خط غلط نکړو هغه حقیقتونه باید وای چې د حل لارې ته سره نږدې سو پاکستان د افغانستان د دښمن ملک دی زوام چې دی ته وای زه بیا وایم چې دی زنه پنجابي ته دښمن وایلی مګر توپیرونه موجود دي زه فقط هغه سیاسي قوتونه چې اوس په پاکستان کې دي هغه سیاسي دغه په پاکستان کې مدني ټولنه چې ده هیڅ کله نه غواړي چې افغانستان بې ثباته شي زه درته وایم چې دا نن یو پنجابي تجار حتما دا هیله لري چې د مرکزي آسیا په مارکیټ کې خریدو پروش ولري ورته بزنس ولري همدغسې یو افغاني تجار دا هیله لري همدغه کوم مفادات چې د پنجاب د مارکیټ په منځنۍ آسیا کې دي د افغانستان هم شته دلته د خلکو مفادات یکشان دي د خلک د سولې لپاره یو شمېر دغه پوځي ډلې دي یو شمېر سبوتاج ګرې ډلې دي یو شمېر هغه مخربې ډلې دي چې غواړي خلک سبوتاج یو شمېر نه دي هغه د عیسای کې د افغانستان په هکله د افغان بیرو له خوا څخه طرحه کېږي دغه مسایل او هغه مشخص موخي لري هغه د القاعده سره په ځونو مسایل کې په دې شک نشته چې توافق لري په ځونو مسایل کې توافق لري مګر په ځونو مسایل کې یو د بل پر ګټو باندې بریدونه کړی دي جګړې کړی دي او اوس هم القاعده هم افغانستان پر وړاندې فکر کوم به درې زیوي کنه نه نه یو شی دی چې القاعده په دې شک نشته چې په افغانستان کې بری تر لاس کړي نړیوال ټولین ته ماته ورکړي نو په اسلام آباد کې به وسنه اداره حاکمه نه وي هلته بیا د بیرو چې خپل د پایسای کې هغه عجبه یو سیاست لري په زمن کې د ستې په پاکستان کې هغه قوتونه په واک کې رسی چې د القاعده سره ډیر نږدې فکری دغه ولري نږدې کټ ولري هغه د سیلري وو تاسو ول د په خیبر پښتونخوا کې یو وخت الته د متحد د علماء او متحد مجلس عمل په واک کې ورسول چې په هغه وخت کې زیات هغه قوتونه چې د عیسای تر تاثیر لاندې و په افغانستان کې هغه تقویه کړل بیا ورسره لغه څخه وزاده دغه منصر عوامي نېشنل پارټي ورسره منصر اور چې پاکستان سوات هم د طالبان څخه وژغوري ځینې نور سیمې هم د طالبان څخه وژغورلې دا د عوامي نېشنل پارټي په وسیله دلته یو پوځي عمل و په تر اوسه پورې مو د عوامي نېشنل پارټي هلته دغه نشي کولای دا پرونه چې ځانمرګي ونی ولا په خوځا کې تر اوسه پورې افضل خان لا د پښتون نېشنل په خوځا کې کې پرون دوه ځانمرګي ونی ولا هغه عوامي نېشنل پارټي ونی ولا پوځیانو نه دي نیولې دا د پښتون نېشنل په توګه ځکه چې ستا وطن ته و نه ساتي نه امریکایي ساتل سي نه ستا پوځیان ساتل سي نه بل ساتل سي نه امنیت راوستل کامدار کمی ماو تا د دې وطن خلک زده هلمند يم ته د زابل ماو تا تلای سو خپل سیمته تر څو لز ماو ساسره ملګری نه ماو تا د هر څومره پوجانز ماو ساسره ماو تا خپل سیمته نسور د حقیقتونه دا دي چې ولس کې نفوذ وکي او دا غوي حمایت تر لاسه کړي ولس دا ما ساک او تبعال د ما خبره تکمیل ما د تول ما خبره تو چې چیرته پاکستان ولس ته کړي افغانستان ولس ته دا یو ګوډ ګورننس له ضرورت لري دا یې ادارې ته ضرورت لري چې همدغه ولسونه په اعتماد کې واخلي همدغه ولسونه باثباته کړي هیڅ شی بل څوک نشي که د امریکا درې میلیارده لښکر هم دلته راشي او د ډالرو باران راووسیم هیڅ څوک داسې به نشي باثباته کولی مګر د خلکو اطمینان هماغه د ولس ملاتړ بلې مننه کوم قانع صاحب ډاکټر صاحب تاسو یو مسلې ته اشاره وکړه د افغانستان حکومت یو په ملګرو ملتونو کې احتجاج وکړي یا اعتراض وکړي او نور څو مسلې نور پاتې شوې چې نور کومې لارې دي بل مشخصا اوس ټوله نړیوال ټولنه په افغانستان کې ده دا پراغو باندې فشار راوړي څنګه چې دا اوس اداره کوي واځي د اوسنی ادارې سره نړیواله ټولنه په ځینو مسایلو کې تفاهم نه کوي نو موږ د ستی اعلان کوو چې دا دلته دا وطن اشغال شوی دی او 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 ممکن چې موږ هم د مخالفین سره یو ځای شو همدغه رقم قاطی دی دغه نړیوال ټولنې ته وایي چې فساد اصلا په پاکستان کې دی او د پاکستان وخاته د دوی سیاسي توجه او نظامي توجه وسی مګر نړیوال ټولنه څو مجبوریتونه لري یو الته د بم اټوم شتون او بل په لز هاو زرو مدرسې دا باید ساده ونه غنی که یو ار دغه بی ثبات اسولې دغه بی ثبات اسولې دا په لز هاو زرو مدرسې
بیا د دې مخه نه ناټو نیولی سي، نه منځني ختیځ نیولی سي، نه منځنۍ آسیا نیولی سي، نه اروپایي ټولنه نیولی سي. دا یو حقیقت دی او هغو کې یو داسې سازماندهي موجود ده که چیرې بیا ایسای پر دغو باندې حاکمیت د لاسه ورکړي، یعنی یو مدرسه چې په هغه کې تر 15,000 ډېر طالبان اوسېږي، د دې مخه بیا موږ تاسې نسو نیولی. دا د امریکې مجبوریتونه دي چې په پاکستان کې لري او پاکستان باندې دومره ګوري. امریکایان د عمل او عکس العمل پر سیاست باندې عقیده لري، دومره هغه عمل نه ښکاره کوي چې عکس العمل یې د پاکستان لخوا دومره جدي چې وضعیت ته کنټرول ووځي. نه یعنی دغه دوه لارې بیا هم د افغانستان حکومت لري، یو ملګري ملتونه، یو نړیوال ټولنې باندې فشار. بالکل، په افغانستان کې ورباندې فشار راوړي تر څو د پاکستان سره دا موضوع د سیاسي حل لارې. چې تاسو فکر کوئ چې د افغانستان حکومت که دغه دوه کارونه وکړي، کولی شي چې مثلا نړیواله ټولنه قانع کړي چې هغوی پاکستان باندې فشار راوړي چې مخه ونیول شي د دغسې اهداف یا د دغسې کړنو، چې وزیر صاحب ورته اشاره وکړي یو ملګرو ملتونو کې اعتراض او بل نړیوالې ټولنې باندې فشار راوړل دي په افغانستان کې. درسته چاپور جان وروره، ډاکټر صاحب ډېر معقول موضوع ته اشاره وکړه، ما هم همدا مسله تایید وړ ده. وګورئ، مخکې د افغانستان حکومت کې د فساد یا د عدم ظرفیت د معدن ظرفیت د موجودیت خبره وه، دا د ملګرو ملتو مسله، دا د هېڅ ظرفیتو پورې مربوط نه دی. همدا اوس ملل متحد کې هغه څوک ناست چې د افغانستان په وخت کې د افغانستان نماینده و، دا ټول دنیا ته معلوم ده، زما خبرې اوري، ډېر په قوت سره ناسته د افغانستان نماینده ده. مخکې روشنفکرانو علاقه کې داسې خبرې وي چې هغه د افغانستان د په حساب د ویجاړتیا اصلي مسبب یا اصلي علت چې القاعده و، هغه پاکستان کې د القاعده مشر پیدا سو. دلته لازم و د افغانستان حکومت ته چې د امنیت شورا په سلسله پاکستان باندې عریضه کړی وای، درخواست یې کړی وای چې القاعده مشر خو پاکستان کې پیدا سو، نو پاکستان مکلف ده د افغانستان د لس کلو تلفاتو، د مکتبونو د سوځولو، د کورونو د ورانېدو، د ټول شیانو تاوان ورکړي. چې متاسفانه هسې چې ډاکټر صاحب اشاره وکړه، بعضې علاقات د ایسای هم د اوس حاکمیت کې موجود دي چې دا شی نه پرېږدي، کنه دا د ما د افغانانو مسلم حق ده چې باید تریزه وکړي په پاکستان. علاقات په کومه کچه باندې دي؟ همیشه ورته اشاره کیږي، اما معلومیږي نه چې په څوک کومه کچه کې دي. په دومره کچه کې دي چې کولی شي د افغانستان سیاست وټاکي؟ نه، په دغه کچه کې دي چې غلط مشورې ورکوي. هغه څوک چې د حاکمیت په راس کې ده، د هغې شاوخوا کتاب دي، هغه د بعضې شیانو نه ډارایي قاطعیت ته نه پرېږدي. مثلا ګوري، دا یو ماشوم د افغانستان هم پوهېږي چې لس کاله وروسته اسامه بن لادن په پاکستان کې پیدا سو، یعنی د افغانستان د خرابۍ مسؤل ټول پاکستان ده. چا د پاکستان نه دا د خسارات هغه وخته؟ درسته ده، قانع صاحب خبره سمه ده، پاکستان خلک زموږ ورونه دي، موږ د پاکستان خلکو سره، د پاکستان مدني ټولنو سره هېڅ مشکل نه لرو. د افغانستان مشکل چې ده، دا دېرش کاله چې مشکل راته ایجاد کړی ده، عرض کړم، مشکل چې موږ ته ایجاد کړی ده دېرش کالو کې، دا د پاکستان پوج د پاکستان ایسای ایجاد کړی ده. همدا اوس ګوري، تاسې یو عادي خبره چې یو څو کسه د دوی عسکر هغه تصادف، د دوی خپل د پنجابیانو، د دوی خپل ایسای والا جیکس هغوی مړه کړل، دې لپاره چې سیمه کې وازه ګډوډ کړي. او قانع صاحب ډېر ښه مسلې ته اشاره وکړه، د کونړ سیند په سر باندې هغه پروپوزلونه چې ورکړل شوي دي چې هلته بند جوړېږي، د دغې پاک له وضعه مخشوشول دي. اما د پاکستان غالمغال دومره جیکس چې زما سفیر یې وخته، دا دېرش کاله کېږي زما انسانان لکه بیفسای بهغه غوندې له منځه ځي. یو کس پوښتنه یې ونهکړه، علت اساسي دا ده چې هغه ډله، هغه چې د حاکمیت شاوخوا، یعنی هغه خبره تاییدوه چې ضعف په حکومت کې دی. زه متاسفانه یو نقطه تاییدوم چې د حکومت په بعضی اساس ځایو کې داسې اشخاص، افراد موجود دي چې د افغانستان اولیا منافع ورته مطرح نه دي، د افغانستان د همسایګانو د استراتیژیک اهداف تطبیق لپاره روزل شوي دي، تربیه شوي دي، دا دېرش کاله هم دلته ستدي. په دې معنا چې د ګاونډي هېوادونو جاسوسان دي. واقعیت خبره ده، د هماغه څوک چې د افغانستان اولیا منافع ورته مطرح نه وي، او د همسایګانو د استراتیژي اهدافو د تطبیق لپاره دلته شته دی، ماش ما نه اخلي، آب هوا د ما نه استفاده کوي، اوبه د افغانستان نه خوري، ډوډۍ د افغانستان د خاورې نه خوري، د افغانستان تذکرې تابعیت اخیستی، اما د استراتیژیک اهدافو همسایګان واقعیت خبره. او لازمه چې ده، لازم نه ده چې دغه چیرې ورو ورو بربند سي او خلق ته معرفي سي او خلق ته رسوا سي، چې موږ ته اخلاص نه زیاتي. اما دا نور کلونو خبرې ده، په دغه لسو کلونو کې همیشه هم دا خبره کېږي چې ځینې کسان دي نور هېوادونو ته کار کوي، خو متاسفانه څو څیرې هم روښانه نه شوي، مشخص اسنادو سره چې څوک دي دغه کسان چې د افغانستان خلک حداقل پوه شي.
دا ان شاء الله مخلک ډاکټر صاحب شایته اشاره وکړه ویل چې وخت چې موږ باندې سخت راسي موږ وای چې چیرې د سې دیو کنه موږ مخالفي سن یو ځکه دوه درې خبرې چې درته پورته سي هغه اصلي چیرې معلوميږي پولیس څه فکر کوي چې پاکستان واقعا شو مهداف لري چې په نورستان باندې کوم بریټ تر سره کړی یا نور مسایل تر شا وی چلته نفوس پیدا کړی تاسو غوښتن لري حکومت نو په خاص توګه تاسو پولیسي شرګه کې اساس د خلکو استاد یاستي څه کول غواړي حکومت سره څه مشوره کوي قومي اربکی غواړي یا تل نور پولیس یا سرتیر غواړي څه غواړي اصلا نورستان خلک تاسو معلوم دی ډیر یو سول دوست خلک دي خپل خاور خپل وطن ته وفادار دي منګه دغه حکومت زوف قرات مرات سره مرته حکومت سره شریک کړ دی ویلیم ورته تاسو فکر وکړئ چې نورستان ختیز نورستان چې پاکستان سره سرحد لري همیشه ما تنامغه خلک راځي دلته حمله کوي منګه پاګه ساحو کې ملي دو کم قوت نه لرو منګه هغه ساحو کې قوي ملي پولیس نه لرو البته لوا سرحدي او ګروپي شکل سره خاص زګینو کې ایر ټول سرحد نشي کنټرولول نو یعنی دولت له خوا نه غو سرحد هغه شکل سره چې یو مملکت اداره کې نشته یو مثلا دیو مختل هغه اداره چې نورستان د ډیر ضعیف دی موږ ته په خو هم دا خبره دولت سره څو وارم شریک کړی مثلا کاندیش ولسوالی تش په نوم ولسوالی شته عسكر تشکیل لري تشکیلات مکمل دي دولت له خوا اکمالي ولی هغه سرحد کې چی نشته عملاً پولیس شتون لري عملاً پولیس شتون لري اکازا برګه مټال ختیځ نورستان یو ولسوالی ده نو تشکیل کړڅشته اما عملاً هلته ولسوال په ځای نه ده یا فرض قومي اربکی هلته مسله شي څومره کېدای شي امکان لري قومي اربکی زه څونه فکر کوم که موږ تاسو ملي پولیس تقویه کوو موږ تاسو ملي اردو په صحرا کې ووسی ضرورت قومي اربکی ته نشته موږ تاسو خلک ورور زیاتر د غدیر شکل جنگونو کې حتمان یو بل سره وقدهی دي د سواد کچې ډېر ټیټه ده حتمان خلک یو بل انتقام جوړی کوي نو په دغه حساب نه فکر نه کوم چې هغه ساحه کې قومي اربکی ته دونه ضرورت دي کله چې اداره فعال اداره سالم وي یو مدیریت قوي بیا هغه صورت کې صحیح ده اما نه هلته مدیریت قوي نه یو سالم اداره موجوده نو ته دلته چارواکي پولیس جوړې نو معنا دا چې خپسي ګډوډې کی دغه پاکستان چې سیدا کې ویچو کې په چترال کې مثلا نورستان نه طالبان راغلي دی او پریزمه تر سره کړی د دوی پوسټو باندې فکر کوي چې دغه نامنیا ګډوډې چلته دوی په سم پلاره چوي یا دغه غونه پورته کوي تاسو خو نه چې بیا هم د قاچاق لپاره ډیر زمينه برابر شي چې لرګي قاچاق شي پاکستان ته نور شي هم ته مخې تاسو اشاره وکړه دا مسایل خو اوس پر خوده سي علني وو یعنی د دې مخ چانن نه ول چې د نورستان لرګي پاکستان ته تلل د نورستان لرګي پاکستان ته تلل چا څوک یې معنی شوی د نورستان معدنیت پاکستان ته تلل دی به څوک معنی شوی پاکستان دې زکه دلته زمونږ تاسو ادارې له خونه کمال ته انضباطي دغه نشته چې په سرحدونو کې څوک ولاړی د دې مخ ونیسي د دې جلو ونیسي نو هغه آزادانه زی راځي لرګي وسمزي اوس تقریبا یو تداسیمونه زی بلم پاکستان ته کچا کی امدل ته پاکستان سیاسي هدف هم دغه شروع غوړی چې نورستان کونړ مشرقي بدنامي کی دنیا ته ورته شروع غوړ القاعده هم دلته دي حتی پر ما حمله کیږي په مونږه حمله کوي نو تاسو ولې دې مخ نه نیسي نو دا هغه زته د پاکستان یو د سیسه بولم دي کی مخکې د طرز وکړه چې په افغانستان طالبان دې توان نه لري چې لار شي پاکستان باندې حمله وکړي ولې اوس پر نه کوله د دې مخ کې ول نه کوله اما که سرحد شروع آزادانه خلک زیر راځي مګر دلته افغانستان طالب لانه راځي په چترال کم یو تاړه باندې حمله وکي کم یو پوستي باندې حمله وکي مګر چنن دغه د انتقال پروسه بس مسته کیږي د نور سیاسي مسائل را مسته شونه دلته یو سوال پیدا شو چې پاکستان په نورستان باندې حمله کوي پاکستان په کونړ باندې حمله کوي ولی وې داخله دي اخونه ما باندې حمله کوي مننه کوم ویسه ډاکټر فکر کوي کوم واقعن پاکستان کوم د سیسه پلار چولی یو چې نورستان هدف او په افغانستان کې خنور شې نشته د ځنګلونو دی لرګي دی ازین مدنیات دی چې ورته پاتې نور خو شې نه لري افغانستان په خاص توګه کله هم په دې پلم پاکستان ور نوي سي او کوملو د سیسه تر شوی د افغانستان حکومت ته څه کول په کار دی چې عاجل اقدام وکړي مخه ونیسي ش په دې شک نسته چې پاکستان نه وایي د نورستان ننګرهار یا هلمند او کندهار لپاره د سیسه لري بلکې د ټول افغانستان لپاره لري په دې باندې وو سیاسي او استخباراتي خبر روان دي امریکایان تر ډیره برید پاکستانیانو قنات ورکړی دي چې ورسته د 2014 کال څخه د افغانستان پروژه پاکستانیان ته تسلیم کړي او هغه دا غا عوامل یوازې همدا دي چې موږ یو ضعیف اداره لرو
او د دې د اداره کې فساد شخص د شخصي او ګروهي ګټو لپاره کار کوي. فکر کوم چې بیا د افغانستان سرنوشت پاکستان ته سپارل کیږي. بالکل امریکایانو هو کړی دا کوسنۍ اداره هم دومره کمزوري چې نن نړیوال ټونتاونه د افغانستان خلکو ته مثبت جواب ورکول سي او د دوی ستونزې ته د حل جواب لاري نسی پیدا کولای. نو په دې شک نسته چې امریکایانو په خپل امریکای کې وروستۍ سیاسي او اقتصادي بحران به د دې سبب سي چې بل اخره پاکستانیان ته د افغانستان پروژه ورکړي. دا که بیا افغانان غواړي کنه غواړي دا شی بیا کیږي. هغه په دې معنا باندې چې کچیر په افغانستان کې هم دغه ضعیف اداره چې پارلمان یې ځانته ډنګوي، حکومت یې ځانته، قضا یې ځانته او د ټولو حیثیت هم له منځه تللی دی. ولس پر یوه هم باور نه کوي. په ولایتونو کې هر ورځ ولسوالۍ د لاسه ورکوو، مراکز د لاسه ورکوو. تاسې هر ولایت دا اوس ورسئ، د ولایت کې یو والي دی، معاون یې دی، په ریاست کې یو رئیس دی، یو معاون دی، نور اداره سکوت ته هیڅ ډول دوی په خپلو اداراتو کې نوښتونه نسي راویستلی. خلک ناراضه دي. هلته شفاخانه نسته، هلته مکتب نسته، هلته عامه خدمات نسته. دا والیان ټول درواغ وایي. ګوره دا والیان ټول درواغ وایي چې موږ دومره مکتبونه فعاله دي او دومره خدمات کوو. تا د مساکلا د ولسوالۍ لپاره څه کړي دي؟ تا په پکتیکا کې د خیرکوټ د ولسوالۍ لپاره څه کړي دي؟ تا په بدخشان کې د ولسوالۍ لپاره څه کړي چې خلک ته د دې کانې کې چې ستا د نظام دفاع وکړي ولې وکړي؟ د طالب سره چې کوه درېږي ممکن دا وایي چې په هغه وخت کې خو یو امنیت و، سړک دې وروستئ، په دې لاره بنده کړله، بمبار دې پور باندې وکړئ، ودې وژله، شبخانه دې ځینې بنده کړله، مکتب دې ځینې بند کړي، که څه وخت مکتب نو اوس خو دې نه دی ورکړی. نو دا ولس په کومه معنا ستا ملاتړ وکړي؟ ولې وکړي؟ کم قانون دې یوازې د غریب خلکو لپاره پیاده کړی دی او خپله هره ورځ بې قانوني کوي او دغه قانون ته بې قانوني ته دوام ورکوي، خپله حاکمیت نور اوږده. خو نړیواله ټولنه هم مجبوره کېږي. دا په دې معنا چې افغانستان کې څوک نه لري چې سرنوشت پاکستان ته سپارل کیږي. بالکل. ګوره چې ته مشر ونه لرې، ته خپل د اختیار نه یې، ستا سره دا ولس نه یې ولاړ او ستا حمایت ونه کړي، ستا سرنوشت به یا د پاکستان په لاس کې یا به د ایران په لاس کې، د دې توقع مه کوه. او په تاریخ کې به ستا نوم هم ثبتېږي او ته به هم داسې نه چې بیا په افغانستان کې ګرځي یا په دنیا کې خامخا به محکمه کېږي. افغانان دې په شخصي ډول هم محکمه کوي، که حکومت د دوی لاسته ورسي بیا دې هم محکمه کوي، که نن ږغ نه درته کوي ته په حاکمیت باندې پیسې مصرفوي او د هغه کوډونو پیسې مصرفوي چې تاته په مخفي ډول سره راځي. که چیرې دغه پیسې نه وي بیا دا ولس په دې رقم باندې نه کښېني، خپل اواز پورته کوي. قانع صاحب، فکر کوئ چې بیا هم د افغانستان سرنوشت پاکستان ته وسپارل شي، افغانستان ته بیا هم د پاکستان له عینکو وکتل شي؟ بالکل. زه په دې سره کې د وزیر صاحب له تشویش سره نه تنها هم نظر یم، بلکې ملاتړ یې کوم. داسې دریځ خبره دا ده چې که موږ تاسو هغه ظرفیتونه ایجاد نه کړو چې زموږ ستاسو خلک وساتي، که موږ تاسو هغه مدیریت ایجاد نه کړو چې موږ خپلې ملي منافع پرې وساتو، که موږ تاسو هغه سیستم ایجاد نه کړو چې د افغانستان د خلکو ساتنه وکړي، یقینا دلته به بل څوک راځي. یعنی که یو تشه پاکستان له ورځ سره اقدام تر شا یوه دسیسه ده چې په لاره چې د افغانستان د پاره زه دا نه وایم چې هغوی باید دسیسه وکړي. پاکستانیان دا هر پاکستانی چې راولاړیږي جنرال کېږي په قرآن لاس ږدي، زه د پاکستان د خلکو لپاره هغه څه کوم چې ماته مرکزیت وایي او د دوی په ګټه د پاکستان په ګټه ده چې یو ایل افغانستان د دې په څنګ کې داسې پروت افغانستان بې ادارې افغانستان یا غلام افغانستان د دې د ضیاءالحق په اصطلاح باندې یو فرینډلي سټیټ یا په اصطلاح باندې هغسې یو له هر څه بې برخې افغانستان له خپلو ملي غوښتنو بې برخې افغانستان په څنګ کې ولري او دا به د پاکستان خلک د ځان په ګټه بولي او هغوی قرآن کړی ده، قسم یې کړی ده، حتما به دا کار کوي. ما زه باید څه وکړم؟ اوس وخت هغه غواړي چې د افغانستان د خپلو مفاداتو تابع کړي، زه باید خپل مفادات په سیمه کې ورټاکم او مفادات په تشه په لاس نه راځي. که نن د مارکیټ زمانه ده، که زه امریکایي ته څه ورکوم امریکایي به ماته څه راکوي؟ که امریکایي یو پروپوزل په دې سیمه کې راکوي، زما استعداد زما ظرفیت زما کپسیټي ته به ګوري، د پاغه اساس به راکوي. کله چې زه کپسیټي ونه لرم، کله چې زه ظرفیت ونه لرم، کله چې زه پوځ ونه لرم، کله چې زه لایق پولیس ونه لرم، کله چې زه زبده بیوروکراسي ونه لرم، کله چې زه د معدنیاتو د څېړنې په حصه کې داسې خاص دغه اکاډمیک دغه ونه لرم، امکانات ونه لرم، نو ما به څوک څه کوي؟ زه خو د سلطان محمود لټیم او د سلطان محمود لټان په دې دنیا کې د ژوند حق نه لري او دغه د ژوند حق نه درلودل بل موږ څخه هغه څوک اخیستي موږ څخه دغه موقع له لاسه څخه باسي. همدا موقع ده چې موږ باید حکومت جوړ کړو، همدا موقع ده د لس کاله دا وخت نړۍ زموږ په اوږه باندې ولاړه. اما که چېرته دا موقع له موږ څخه لاسه ووځي، نو دا به دغه مواقع ضایع کوونکي به د افغانستان د خلکو د پښتنو ځواب ضرور ورکړي. مننه کوم اجرا صاحب. څه فکر کوئ دا د افغانستان حکومت ته یو خطر زنګ نه دی چې ګواکې که په همدې ډول دوام وکړي هغه څه چې قانع صاحب وزیر صاحب تشویش لري چې د افغانستان سرنوشت به بیا پاکستان ته ورکړل شي؟
وګوري زه موضوع تاسو ته په خاطر ترس کوم چې د ځکه چې ډاکټر سره 2016 نو وروسته په پاکستان د تاکیم یا پاکستان د پروژه مخته به وي زه غواړم هغه دغه خبره چې اوس مدسه وایده د معنوي خبره چې دا این خوب است و خیال است و محال است و جنون په دې چې افغانستان داسې بچیان لري چې تر اوسه چا ورته اجازه نه ورکړی چې سیاسي صحنې ته راسي افغانستان داسې بچیان لري چې په دې ټول د 1.5 کلو کې د هر خارجي یرغل په مقابل کې جګړه کړې ده اما زمانه چې د امتیاز مسله پیدا شوې ده لري ایستل شوې ده افغانستان داسې بچیان لري چې د بن کانفرانس کې چا ورته اجازه ورنه کړې و ډار سور نه ته چیرې دی په کانفرانس بن کې کینی مان میدان ګټي اغه ایکسپایر سوی چیرې چې کولاپ او مشهد کې واغه بیرته راول سو په خلکو باندې حاکم سو تبه نو خو د خلکو تشویش کده ایکسپایر سوی چیرې وي پاکستان څه امکان لري بنگلاديش ته ته حاکم سي اما بیا تاسو په خیال در کوم چې فکر کوي ایکسپایر سوی سره نه ایکسپایر سوی چیرې راغلي د رئیس جمهور شاوخه راغله اما ته هیڅ کله دلیل نشي کېد انجینر صاحب چې ولسمشر دغه نور سیروت اشاره وشو دا سیری راغلی ترڅنګ ولاړ دی واک سټاپ لاس کې ته مدیر ته کولای شي چې ما لري کې ته کولای شي ما اصلاح کې ته کولای شي ما ته برنامه راکې چې دا سپر مخلاړ شي فکر نه کوي چې روزه هم ده دا دغه نه وي وخت یو صاحب عدالتانه نه وي ما ته خندو پدې راځي ته خم پېږي چې وای زم خ پېږم شه وای مخله لنج می شروع سي جناب وکیل صاحب ویل وای رئیس جمهور خارج کې فلانی سړی ویل وای پارلمان زفت تا کوم اغه څوک د چفتا کوي زفت تا کوم هغه په منډه راغی افتای کې داسې خبرې چې په دې ملک کې بیا ما تاسو خبر نه ده کما هغه بچیان له جملې څخه وی څوک نشي کولای دا نو اصلي بچیان لري افغانستان بختیار صاحب ورزه په ډیر بخښین سره زه داس نه وایم چې په 2014 کال کې مطلقاً د پروژه پاکستان کې ورکول کیږي کته په دې شکل یې دا حتمی ده دا احساساتي خبره نه ده ګوري ته کوم افغان یادې چې روسان دې وطن ته راوستل او عربي دې وطن ته راوستل خپل ورور یو وجه خپل مکتب یو رانکی او امریکایان نن په ځان وسل دي دا افتخارات خدا دي چې خپل وطن او خپل اولاد په ډوډۍ مور کې هغه ته ش تعلیم ورکي او په نړیواله کچه باندې دی د ځلیدلی او مش تاسې ور باندې افتخار وکړه دا تاریخ نه دی دا اشتباه ده نور دا پریږ دی چې موږ 15,000 کلن تاریخ لرو موږ 60,000 کلن تاریخ لرو تا د دې ولس لپاره څه کړی دي تا د نړۍ لپاره څه کړی دي تا د ګاونډي هیوادونو لپاره څه کړی او تا د همسایه لپاره څه کړی نن همسایگان په دې روژه کې یو کور کې ډوډۍ نه پخېږي د اوبو چای سره ډوډۍ خوري په بل کې کوریزونو نه ګرځي دومره انصاف نسته چې هغه خپل همسایه ده حتی دغه ډوډۍ هم د ده لاسه خوري دا افغانیت دی دا تاریخ دی دا خو موږ تېر تاریخ نه وایي ګوري موږ همیشه احساساتي خبرې کوو او هغه که خبرې کوو چې تېروتلې تر دا اوسه هېواد دې کچې ته رسېدلی هیڅ وخت مو هغه علمي اړخ او هغه اړخ هغه کتونه نه دي ویلي چې زموږ حل لار وسي بله خبره دا چې بختیار صاحب ستاسو څخه پوښتنه وکړله چې رئیس جمهور ته مشورې ورکول کېږي لس کاله دغه نارې ویو بالاخره دا نقص په چا کې دی خو په ده کې دی دی نه پوهېږي دا زما او ستا خبرې دی نه اوري دا مشوره ده چې میډیا له لارې نه ورکول کېږي موږ وایي دغه حقیقت ووایه چې وروره نور کېنسیې کولی او ولس هم په تنګ راغلی دی دا به د افتخار ځای کرار ولاړ سه استعفا دې ورکړه پرېږده چې یو ښه نظام او ښه خلک راسي او کرانغله مسولیت د جلادمان جمهور رئیس کرزي د دفاع په موضوع په مناس نه یمی یو ور ستاسو ته کوم د ټولو افغانانو مسولیت چې خپل دی دلته انتخابات وسو د انتخابات شاته تدی احمد شاته ولاړ وي او قانی سید محمود شاته او زدی قلبی رو رزاق مقصود شاته انتخابات په اساس چلات ماب جمهور رئیس کرزی را خپل انتخاباتی کټلې نه دفتو نو هیڅ خدای نه خصوص انتخابات ارزو کوم منتخب جمهور رئیس ده اما هغه وخت تا به خپل رای ورته نه وای ورکړي تا به دا خبري کړي و چې جمهور رئیس دومره کال د 1300 ک دا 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 کار دی بینان زراین در کوم دفتن اوس چې د منتخب جمهور رئیس زما ولې یعنی څوک چې منتخب رئیس جمهور سی هغه دی او چا پر ستونی پشک شیج دی او هغه دی او وجل سی د هر ورځ چې سل افغانان وجل کیج د دې مسولیت د چا په غاړه دی کدل ته زه ته په کابل کې ناس یو دغه امنیت زما او استاد څخه د اصول کسانو لپاره ولاړ سیس پروا نه کوي مګر دا سل کسان چې وزل کیج د مسولیت د چا په غاړه دی دا مسولیت مسپل جواب نه وایي پرون او اول ورځ زلت من د اطلاع لرم په یو ورځ کې تنهال المن له ولایت څخه یوصل 15 ابیا جنازې کلې ته تللي دا جنگ نور د زغملو وړ نه دی دا حالت نور د زغملو وړ نه دی دا داسې وژل کېږي دا که طالب وژنې دا که بس زه باید د دې جګړې د پای ټکی کړم ما سره رئیس جمهور ته دغه کړې ده او هغه دا راته ویلې دي د هغه په منیفستو کې دا وایي زه به د جګړې ته د پای ټکی کړم نو خو دې را کوم خو زه جګړه له منځه ده سوړای زه خو په دې ترتیب باندې جګړه له منځه ده سوړای یعنې سیاستونه باید شتون ولري تاسو په باور عامل د جګړې روخانه ده موږ معلول پسې منډي وهو اصلي عامل د جګړې بله عامل د جګړې په جرأت ایس تحلیلګر نه ویل چې اصلي عامل د خاور کې چی ده
نه یو نیوکی که او نیوک که او نیوک که او میربانی او که رازی رازو پینزو دکو کی تقولم لامادمر با دمر کاغذ دمر کاغذ با سر تا سر دی افغانستان که تریاک بند دمر نو که ولو که زه شایدی ما زه زره و لاریگه در طول دنیا اقلا دمر نسم که ولیسی حاکمیت ایجاد کما حاکمیت ایجاد دی حاکمیت ایجاد با دست ترتیب بندی دکی جناب خانی صاحب ولی نشی که ولی تاسی سپین تا سپین ویاس یا وزیر دی برحال لکابینه وای چه رئیس جمهور دسته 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 غگیم سبتی یا غی خارجی سفارت پوری تلده سلاه ده در رئیس جمهور زور پینه رسی که زمان چه اجازه را که زمان چه وزارت داخله و کماندانی امنیه یا کس پسی عملیات که و پا وزیر اکبر خان که کم سفارت مداخله و کلچه ده ده سلاه منیسی و گوری اصلی عامل خارجیان سره ده خارجیان حق فشار یا حق فرصی چرا آورده ده پر ریاست جمهوری بانده پا حاکمیت بانده پس از این پختنه داده که چیر پاکستان کمی دستی ولی چنگه مخونی ولی چه شخصی نیشه باس بیام داغه تر دیر من نکومه لنگ که تو ویل غاری وزیر سیف دیر لنگ نخو بیا آقا باس هم دیه خواته دیه شخصی بینو بچو پاکستان مثلا زکا پدیک چه نریوال تونی تیروتنی کردی که تاسی وزده قصدن دی امداب هم دسر و منو موږ وایو چې اقل انداس یو رهبری په دې حکومت کې حاکم یي چې هغه قانونمندۍ ته احترام ولري هغه د افغانستان د خلکو اساسي حقوق ته احترام ولري هغه پر افغانانو باندې زړه وسوځي نه داسې کسانو ته سیاسي او نظامی قدرت ورکړي چې هغه د افغانستان د خلکو څخه پردي دي ګوري معقول خبره ده تاسو د پیسې تاسو خبره چې صاحب یو دی یو خبره زه اوس د سفارت او د دې خلکو ترمنځ یو توپیر درته راباسم ګوري که چیرې سفارت پر تا باندې اولا فشار راوړي چې ته خپل ورور د کوره پسې واخله نه ته د سفارت سره منې نیمونی که تا افغانی او چوک چی بیاد آغا پا فرمایشو باندی او چوک راولی او بسیاخی نو بیا خواه آغا حکیمیت ترسوار لندی دی دکتر سیب زیتا مرکی میشه آورم دیر مقبول نظریات برکی خانه سیب دیر خی خبری کهی اما زمانی چی دا خبری زما و تا خبری او ترجمان ترجمه کهی خارجی تا اغا اصلی بادار تا اغا تا غلط ترجمه کهی وی خانه سیب دست سره دا و دکتر سیب دست سره اجازه را کهی زمور دا خواه انگلیسی هم زده ده اوس دی خارجیان سره یو ترجمان ده چې هغه هم استراتیجی پلان ته جوړی هم مشاوره ده که یو پښتنه کوم کلام ځواب راکړی انجینر صاحب پاکستان کوم د سلې څنګه کې دی چې مثلا مخه ونی ول شي زما او ته حال چې د غلط رسیدل چې هغه ناپوی ترجمانان لا سره رسیدل ده چې خارجیان سره ترجمانی کوي کنه مثلا او پاکستان په غوړه ترجمان دا وړه خبرې دی یا رئیس جمهور په انګلیسي پیږي وزیران دي نه دغه بل شي نه البته رئیس جمهور موجود نه ده دغه تا پروګرام دی کار کیږي البته خلکو ته خود کیږي ترجمه کیږي چې زه غواړم خانه پلان که وزیر مقرر کم هغه ترجمان وای نه دا ما مقرر نه و دغه ترجمان خبره ډیر قوی ده پاکستان مثلا باندې ټول پاکستان نن سبا خپل ډیر زوبل ده پاکستان هر د سیسیتا لاس پوری کوي هر طرف ته لاس چي هر طرف خلا چي هر طرف ته لاس خلا چي چې اوزا ګډوډه کی او جامعه نړیوال ټولنه په یو بل شی باندې مخته کی هم د اوس پاکستان کې تاسو وګورئ هغه مړي چې په کراچي کېږي هغه مړي چې په خپل پاکستان د غلط استخباراتي سیاست نتیجه دوی در ورخطا دیده دقیقه در ورخطای نتیجه داده چه نن سباز ما سفیری وقت ده او ارتویلی دی چه والی در چترال که دقیقه موضوع سو نساسی لطه دقیقه دیره من کم ساستون لچه پدی باسکیم گردون رو کرد کور ماده قدر من دوستان زمان گستانه اخبارانا پا هم دیزه پای ترسیگی تربیه دخته پا من